خیز ویلے کی گی چکلا یو زنانا حد دی بلوغ تورسی و دا دین بعد پا دی بانی دا بلوغ آثارات خکارشی نو پمیاش کے سورسی دا سی رازی چی پا دا غرزو کی دی تا بیمار ویلے کی گی او دا دین اللہ جل جلالہ خپل احکام پورتا کری دی مز بنے کئی روجہ بنے نیسی نو یہودیانو با دا خیز پا حالت کی بی بی خواتا بلکل تلل خو تلل دی چی دا خپل استانی نبیم بہر کرا ڈوڑای بے وسلم نخواڑا دا غی دلاس و ببیم نسکلی زان خواتا بیم نپری خودا او عیسائیان چون اغی با پدی که دیر زیاد دا تفرید نکار اغستو اغی با هر سب دی حالت کی جائز گرن لکه سنگ چی بے عام اوقات گرن دا سی بے دخیز دا حالت گرنو سک اسم کر کاو دا غبی نکل ابو دغدغ رضی اللہ تعالی عنہ و سری او ٹولگی دا صحابو نو اگر چې په ابتدا کې نبی علیہ الصلات و دا صحابه کرام ته د نبی علیہ الصلات و السلام نه شرم او حیا مخصوصی ده نو دا خبره کول وته لګرانو لیکن بیا رااله نبی علیہ الصلات و السلام ته کین اصل وی حضور موږ دیو خبره ته پوس کو نبی علیہ السلام یو کوي وی دا راته وایي چې کله یو زنانه په حالت د خیس کی نو موږ بس چل کو یهودیان خو دومره داسې کی چې سم د ذلت په لارې راولي او عیسائیان چیزی نگئی خو بالکل سک اسم باک نکئی نو منگ سے چلو گو منگ دفارہ کم یو تا گورو کم یو پس روان شو اللہ جل جلالہ پا دی آیت کی یو معتدل لار بیان کلا چی دی استان دا خیز متعلق تا پوس کئی نو دی تا ہوئی چی دا یو گندگی دا یو ضرر دی او پا دی که بتا سر بی بیان نڈر اکوی خو صرف دا جیمانا یعنی چی کم دا خز خاون پا میس کی حقوق ازدواجی دی صرف دا غینا باقی نور نا دا یہودیانو پا شانتی افراد بنا کوئی پا خپل بانی حدیث کی رازی نبی علیہ السلام حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پرمائی نبی علیہ السلام با دا خیز پا حالت کیوں ما دیوی چی مالا اوبرانا چی ما با اوبراری نو نبی علیہ السلام ما دیوی چی تتی اس کا نو چی ما با کم زیبانی شنڈی لگولی ان پا اکا زیبا مبارک صلی اللہ علیہ وسلم شنڈی کی خودی او با بیدی اس کلی اغیبتی نو بوس کلی یعنی دا تعلیم ورکا امت نا چی دا خیست کم دیم زدی تعلق دو یو حکمی گندگی سردی نور دی ظہور نشتے حدیث کی رازی حضرت عائشہ فرمائی رضی اللہ عنہا نبی علیہ السلام یو ظلی موسکا اماتی چی دا مسلو نیسا مجیز پا حالت دا خیز کم وی خیز پا لاسو مانی سا اثر دے دا خیز دا لاس سرسوی منا یا دا تاجود پا باب کی امام بخاریم دا حدیث روڑے دے نور محدیسین ام روڑے دے چی نبی علیہ السلام کور دم رو وڑو کےو چی کل تحاجود بے کل حضرت شری دا پرمائی زبے دا مخی تم لاس تاوم دا سی قبلی طرف تا بسا پشان دا جنازی پرتاوم نبی علیہ السلام خوب دیر اگد رکات کو پا یو رکات کے بے دعا دری سی پاری ویلی سور علی عمران بے وی سور بقرہ بے ویلی نجل تلاوت نو پاری غشن چی سور بے رکات ان دور بے رکو ناو با پا گینٹو باندی اولادو حتی ورما قدم او دردی چی نبی علیہ السلام دا خپی با او پرسی دی او چاو دی نجل نبی علیہ السلام با سجدی لطن مال بے پا دیخپو دا سی پا غم زنی چوندے اولا گولن ما با خپی راتو لکڑی ناغذ ہے کہ بھائی سجدہ اولا گولا نو بل ځای پر ما اجازه سي رازم راغلي چې په حالت د خیس کې اومده سي بپردوم نو په دوله کې چې نبی عليه السلام بل موس په حالت کې حضرت عائشه سره لاس ولګیدو موس په نما دیدو په کوم ځای چې ودغه خپل پردي یا د بسی دوله ګیدا هغه ځای به پلید نه غاړو نو په دوله کې چې د خیس په دوران کې صرف او صرف پلیدی چې دا نو دا صرف د جمانه ده د خزي خاون چې کوم خاص عمل لدغینه نور د سر من نشته حدیث د اعتکاف کې راځي حضرت عائشہ فرمائی رضی اللہ عنہا نبی علیہ الصلات والسلام چې په اعتکاف د ناسو انو د زما د اجری او د نبی علیہ السلام د جمعه د اعتکاف د معتکف چې کوم ځای وو پاغي کې صرف یو دیوالو او پای کې کړکې وو د نبی علیہ السلام به مبارک کله کله سر را دنه کو پاکړ کې ناس به جمعه کې وو نو ما زما په حالت د خیس کوم او ما باغی له وخت مبارک وینځل منګز به میکړو تفسیرون لیکلی وی دی بغداد کې او خزت یې رشی وو بغداد علاقہ کی نو دا آغا خزی دا عملو چاہی با مڑی لام بول زنانا مڑی خا سڑے با سڑے لام بای او خزی چی کم دین دا با خزی لام بای
نو یکدا په اجرت باندې لامبي یو خزه دا وای چې زه به تاسو سره مړی لامبو خو مالې به 1500 یا 1000 روپۍ راکوي، نو اجرت پی اغستل جایز دی، کتابون لیکلی دی. خدا له څوک نه ملاویږي او تا ته څوک داسې ووایي. او که چېرې ویل فرض داسې نی او یو سړی د الله د رضا لپاره مړی لامبي، نو اجر ډیر دی، ښه اجر ډیر دی. ځکه په حدیثونو کې راځي، دو حدیث شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ لیکلی زما مخی دوی دو حدیث داسی تیر شو پٹول زمانہ کی شپیتا کال ویما مطالعہ اکڑا پیگی دو حدیث زما مخی لرالل چه غٹ گناہ اون دو کس مری یو غٹ گناہ داسی چر پردی حق و سر متعلق کی ناخو اللہ لما قی چه سو پوری تا دا سلی نا ماپی نا دا گوختی او یو غٹ گناہ داسی چه دا اللہ پو حدودو کی رکڑی یعنی دا بل چا حق و سر متعلق نی مداغی متعلق منگوایو چه دا صرف توبم ماپ کی گی نور دا نه په موز معاف کیږي نه په روژه معاف کیږي نه په حج معاف کیږي نه په زکات معاف کیږي. حضرت شیخ صاحب لیکلی دي چې حدیثونو کې ماته دوه حدیث داسې مخې ته رالل چې دوه عمل داسې دي چې په هغې سره الله تعالی د انسان غټ ګناهونه معاف کوي، یو د مړي لامبول او بل چې کوم دي نو څه صلات تسبیح کول. په صلات تسبیح سره الله تعالی د انسان بغیر د توبې نه غټ ګناه معاف کوي په حقوق الله کې، دا به سر یاد لري. او یو د مړي په لامبول سره، نو د مړي لامبول ځان له یو اجر لري او چاله چې الله توفیق ورکړي دا یو خدمت دی، نو کول پکار دي او د سنت مطابق زده کول پکار دي او په هغه طریقه باندې بیا کول پکار دي. بهر حال د ښځې به مړي لامبول نو یو ورځې داسې را روانه و، لوی محدثین ناسو د حدیثو تکرار کو. محدثین هغه خلکو ته وایي چې دوی صرف تعلق د حدیثو سره حدیث بیانوي وایي زده کوي خي، نو دې ته تاسو کو مولانو صاحبانو زه تاسو نه دا تاسو کوم چې زه کله په حالت د خیس کې نو کومړي لامبول ضرورت راشي نو مړي لامبول شم او کنه. نو محدثین چین دا فقها اکثر نی، نو دې ته د اکثر مسلو په دني د حدیثو د بدې نو دې غلی شو. پدې کې یو فقیه په هغه زمانه کې درشه او بغداد کې د غنوم د حضرت اسلم امام اسلم رحمت الله علیه آر روانو ایو تی اگر فقیه را روان دی مفتی را روان دی اندن تپوسو گئی دی زنانا چی دغن تپوسو کن اگو تی چی او فالت دی خیست که تمال الام بولش نو دی محدیسین و تی مفتی سیب تا سر پدی مانی سی دلیل لی نغی و تو پرمیل وی حضرت عیشه پرمیل رضی اللہ تعالی عنہ چی زبو پو بیماره حالت کیوم نبی علیہ السلام بس سر را بحر کد اعتقاب دی زینا نما بول سر اوین زمو منگز با میون کو نوی چی دو حضور سر پا حالت دی اعتقاب کی پا خیص پا حالت کی غیوین زلے دی ان مڑی لامبول پا طریق اولا سر جائز دی ان چی دا خبر اکڑا نو محدثین شروع شو پاگی کی امام بخاری رحمت اللہ لے استازم ناسو یحیی بن معین رحمه اللہ ویاو کنه دا حدیث په پلانکی سند سره پلانکی راوړې دی په دې سند سره اغنا خزي وته وي زما ستاسو سندونو سرکار نشته زده کوم چرلم وی ما ته مسله چې کوم د امام اسلم بیان کړه. عرض می دا کو چې دا خیر چې دین دا یو ظاهری ګندګی ده صرف د جمانه به ځان بچکی، ځکه ابو داود شریف کې سره حدیث راغلی دی اسنعو کل شیء الا النکاح، تاسو چې کوم دی نو د خپل منکوحی سره د خپل بیبي سره په حالت د خیس کې هر څه کول شي صرف جمانه شي کول، نکاح دلته په معنا د جما سره ده. بهر حال دا د دې متعلق څه خبرې ده مې ته بیان کړې. اوس د یو زنانه ته بیماری را لنده به منځم نه کوي او روجی به هم نه نیسي، خو د منځونو قضا پې بیا نشته دی او د روجو قضا به راړی د روجو قضا به راړی. او په حالت د خیز او د جنابت کې یو زنانه چې کوم دنده به قران نه وای ښه قران بنه وای، باقی کزان له ذکر اذکار کوي تلا او دارنګ تسبیحات کوي درود شریف ویندا ویل شي خو صرف قران شریف بنه وای. سړی او خزه دواړه که په حالت د جنابت کې او خزه په حالت د خیز کې وسره او نفاس کې قران بنه وای، باقی نور اذکار کولی شي. د دې متعلق بلا ډېرې مسالې نورم دي خیر څه ته وایي استخاذه او دې کې بلا خبرې دي، خو چونکې دا میدان دغې نه دی دا یو عوامي درس دی زما مخې ته هر قسمه خلک دی، نو چونکې زه په دې یو څو خبرو اکتفا وکم چې بس د دې ایت سره کوم متعلق غټې خبرې همې ته بیان کړي او نور الحمدلله زموږ د جینکو مدرسې دي ځای په ځای باندې هغې ته تاسو تلی شي او پای کې دا مدرسې دا مسالې زده کولی شي. ښه بس دا د دې ایت سره چې کومې غټې او د دې درس سره خایدین بس همې ته غټې غټې بیان کړي چې کوم باندې آیت موقوفو.